خلکو عبادت وکړئ. که غواړئ پوه شئ چې عبادت څومره لوی تجارت او سعادت دی او فسق او بېپروایي څومره لوی تاوان او هلاکت ده، نو د تمثیلي کیسې ته ښه پام وکړئ. یو وخت دوه سرتیري یوه لرې ښار ته د تګ امر ترلاسه کوي. دواړه ګډ روان شي. تر هغې چې لار دوه شي، هلته یو سړی ولاړ وي او هغوی ته وایي دا ښې لاره هیڅ زیان نه لري او په دې لار تلونکو کې له لسو نه کسان لویه ګټه او راحت ترلاسه کوي، او چې په لاره هیڅ ګټه نه لري او په دې لار کې له لسو نه کسان تاوان ویني. دواړه لارې د اوږدوالي له پلوه یو شان دي. یوازې یو فرق دا دی چې په لاره بېنظمه د حکومت نه لري او څوک چې پرې ځي بېبستې او بېوسلې ځي. د ظاهر له مخې لږ سپکوالی او درواغجن راحت ښکاري، خو د ښي لوري په منځمې پوځۍ لارې کې تلونکی د 4 کیلو ډکو بستو او 2 کیلو کامله وسله وړلو ته مجبور دی. دواړه سرتیري د هغه سړي خبره اوري. خوشبخته سرتیری ښي لارې ته ځي. یو بار پر اوږه اخلي، خو زړه او روح یې د زرو باره ویره او منات نه خلاص شي. بل بدبخته سرتیری پوځ پرېږدي، نظم نه مني او چپې لارې ته ځي. بدن یې د یو بار نه خلاص شي، خو زړه یې د زرګونو بارونو لاندې زورېږي او روح یې له بېپایه ویرو ډک وي. د هر چا مخې ته سوالګر وي او د هر شي